په بدل کې مولا ملويږي خو دې انتهایی افسوس خبره ده چې داسې ان پړه چوهلون لګل دي هم دې کبوې دي له کونا چې غوړه قسم په قرآن نه کدا پاتا وا چې دې ته ودی فرق څه دی نو ته دې خبره نه اندازه ولګوا شاجی ګل چې کله دا بل جمع کړو مو دفتر نه راوای مو ته وجه محترمه مملک پوي کزه خو پتا کې سانی هم پوي پاوا کې دوه پټه پټه کول څه فرق دی نو قسم دې چرته ویل چې پوي په نور نه یو زور مشاور او نو یو ظالم دا ټول کبوې ته به برباد کړي ته پټ جوړتای یې نو کبوې له سره کړي نه